دلته دا یوه د سی غیرتمنی او باجورته پښتنې پر ژوند ژغیږو چې د خپل وطن لپاره قرباني ورکړي دا د باجورته پښتنا خلک د غازی ادی پر نوم پیژني چې د ژوند او مبارزې په اړه معلومات ستاسو مخ ته جوړو شهید غازی عادی د کټواس پسلیمان خیلو کې لوی نوم لري اغه ل انګریزان سره د دوم افغان انګریز جګ په حال د کابل شهر د غازیانو د وی ډلی مشر او روس خپل هم شهید وسه او د کابل شهر د کارټی پروان بارستان پسمه کې خورو توس پارل وسه سیمایس خلک د دې دوم نوم الماس یادوي چې اصلن د کټواز او یا لوگر سره کوچانو په شکل کابل تراغلې و روایت چې د جنگ پر مهال د عادی د پړونی پر لونه ترملاتاو چې چاډه ورسره او د جګړې په اوج کې به افغان جنگلې تووب او خوراکي توکي رسول د غازی ادمېړه شایسته خان نومېده چې یو زوې لار چې دواړه خوند او زوې د پیوار په پا جګړه کې دا انګريزانو سره شهیدان او له شهادت وروسته عادی د خپل میړه شایستخان توپک پروژه او د لوګر د خوشي چراسیه او څنګه نوشتي په جګړو کې ګډون وکړ عادی په نقشه وښتل کې ځانګړي مهارت لاره چې د پیرنګله شګرو 303 جګړه مارې ښکار کړل علامه رشاد د کارنامو میرمنی رساله کې لیکي ته څنګه نوشتي په جنگ کې چې د پکتیا او کټواز د لشکرو سره ننګر هار د خوا په زونه هم ملګری سول یو ورځ د دوی په منسکي الماسي وناړسوه دواړه لاسونه د دوا په خاطر پورته او د پاک خدای حضور ته یاد سي منجات وکړل اے خدای استاد رضا او استاد مظلوم او انسانانو د ننګل لپاره دې جنگ تر اغله یم خدای ته ما ته وسرا کړی چې دغه موړونو په تو ساتم د سنگینو 4 جنگ ورسته د پکتیا جنگ یالو د غازی آدې په ملتیا در غندې پرخوا مخه او آلته تمامت جان خان لمل ګروسره یو زاید کابل د کنای کاذی په جنگ کې برخوا اخستله ورسته د دې د میړانی د استایلو په مخه سپه سالار غازی محمد جان خان وردګ آدېت د سپرلی یو اس ورکړ او ورته وی ویل چې په ټولو غزاگانو کې دی لی مزدونه تر سره کړی دی نور به پردی اس پرېږي خوراکه به با زما سپایان دروړي غازی آدې د محمد جان خان سره مننه وکړه خداهسته کبلو یو ډډه وکړه او زیاته یەکړه چې زبده خپل شهید خاوند د وځوي سره به کوم مخ وینم دوی بواي شترموش پوري پلي نسوي راتلای پر هس پر راغلي را زدا پی غور نسمن منل د کله کازي تر سو بي ورسته چې غازي عدي د محمد جان خان له سرتي روسره د کابل پر خوا روانه و دا لنډي بي ويلا جنگ د کابل جو استراغلي ځوانان څنګه لګوي کابل ګټنه واسلابات د محمد جان خان وردګ د پوزونو در رسیدو سره پر اسماي غره د محمد عثمان خان سپاهي ملګري ولې د سول پرانګلې شکرو شیرپور ته در رسیدو په موخه دا غوی پر لور اره کټ پایل کړه غازی خان خپل ملګری پر دوه مازونو وویشل ایویټلی غازی ته د تخت شاه پر غره تبرید امر وکړ او بل مازه ته اسمايي غر اوسې خلک په ناسم دول کوي ټلویزیون بولی د کلانې ولوتې څوکړ غازی اده د همدی دوه هم دو ماز د مخ خپل کوکی په ډیر زړه ورتیا پیرنګي پوزنو پرزد اتلواله مبارزه کوله د کیپتان کیامودین خان تر کی چې د غازی ادی سره په ډیرو غزاګانو کې مالو لکول ویل سی چې غازی ادی د لوړی تنه پاوړی سکلټ او پراخ ټنڈی سيشتنه شپې تکل نه شذوه کیامودین خان وای موشت پر کلا برت کاوه غازی ادی د مخپلکو کې و کلا ته اله درې سو ګامه فاتوه چې غازی ادی ولګید موشت هم دغه زایته را ور رسیدو ک ګورو چې د غازی آدیت تر ټاتر او خلی وینه بيږي او ورسته شهید هروا لتنې وال وته موږ د کلا پر لور وډاړو کلامو فتا او ورستم د شیرپور لور ته بیرنګای پسیو اخست دا چې آديله یوې خو د انګريزي ارغل د مخالف سب مشرکه ولا او بلې دیر زیارت کوونکلرل غازی امام الله خان زیارت ور باندې جوړ کړ چې لا پد مرغه کوم غاصبه تثیر دولت پر محل زیارت تر سنگ خپل تعمیر جوړوي او د زیارت سره برخه غصب سوی ده لبل لوري غاصب په دووم پړ کې خپل د کور پېک د زیارت هوايي حرم ته راتېر کړي غواړي چې زیارت په سر خپل تعمیر سو پړه جکړي اوس ور باندې جوړه مکبره شاغل مرزا کټوازي جوړه کړي د غازی ادی په نوم تن جنو له سهمسته همدارنګا دا حدیث جنتون په نامه په کابل کې یو ځ جنتون همسته سموږ د مندو او نيكونو ارواح شادوي چې په قرباني وي مشت په نړۍ کې هویا تراکل